السلام عليكم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم تاسو ټول بخیر او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، نن د بلوتوت دوه درې دی شان درښیم ستاسو په ټول خپل زندگی کې اورېدلی م نه وي. نن سبا صحیح ده د بلوتوت ضرورت ډېر ختم شو په موبایلو کې، او ډېر خلک وایي اوس بلوتوت ضرورت بېخي شته نو. خو زه تاسو درښیم چې بلوتوت نن سبا ضرورت شته. هغه خلک وته چې څوک ګاډی لري، هغه خلک وته چې څوک ښه موبایل لري، او هغه خلک وته څوک چې د ګیم شوقین وي. هغه دغه باندې چې که تاسو چې اول درښیم په ګاډۍ کې موږ څرنګه بلوتوت استعمالولی شو خپل موټر کې، که ستاسو موټر وي په هغه کې بلوتوت نه وي، په هغه کې ټي وي نه وي، موږ بیا هم په هغه کې خپل بلوتوت استعمالولی شو، او خپل موبایل چې په موټر کې ګانې چلولی شو. هغه داسې رقم چې تاسو به دوکاندار ته ورسئ او بلوتوت ورته ولیکئ کار بلوتوت، دومره بلوتوت وي هغه به د عکس تاسو ویني، هغه به تاسو واخی د هغه بعد به تاسو کوم ګویو لاین سی هغه به یو مټر کې بند کړئ، ادوار سره سی وړي یو مټر کې بند کړئ، او بل به په بلوتوت کې بند کړئ. د هغه بعد بلوتوت به دوه ملټه بټ دوه سکنډه به بټن ونیسي، د هغه بعد کوم بلوتوت ده هغه به چالو سی. هغه چې چالو سو د هغه بعد تاسو خپل موبایل ته لاړ سئ، خپل موبایل کې بلوتوت خلاص کړئ او سره کنیکټ کړئ، نو کوم غانه سمو خپل موبایل چالو کو هغه به په مټر کې چالو سی. نو دا ډېر زبردست شی ده چې چا په موبایل په موټر کې بلوتوت نه وي او ټي وي نه وي، نو هغه په موبایل چې غانې په چل کولای شي په دغه بلوتوت باندې. او دوم درښیم هغه خلک وته څوک د ګیمو شوقین دي، که تاسو غواړئ چې خپل ملګري سره ګیم وکړئ لکه ایټ بال بال، خو هغه په انټرنیټ چلوو، موږ که وغواړو په بلوتوت باندې د خپل ملګري سره نږدې ناست ملګري سره ګیم وکړو، نو هغه ګیمونه مان دغه دي. دا هغه ګیمونه دي چې کوم زموږ بلوتوت چلولای شو خپل ملګري سره. دا ما ټرای کړی دي، تاسو ټرای کړئ او که خوند درکو بیا ما ته په کمنټ کې ولیکئ څه ډېر ښه. خو دا ګیم دی دي سپیشل ګیمونه دي، مثال یو شل دېرش څلوېښت پنځوس مات معلوم نه دي څومره ګیمونه دي چې په بلوتوت چلیږي، خو دا اکشن سمات ښکاره کړو. دا ګیمونه دي، دغه ګیمونه ما تاسو وګورئ او خپل پلی سټور کې سرچ کړئ، د هغه بعد ګیم راسي انسټال یې کړئ، هغه وخت خپل بلوتوت خلاص کړئ او د ملګري بلوتوت خلاص کړئ، سره کنیکټ یې کړئ، بیا چې کوم ګیم یې هغه به تاسو خپل منځ کې سره کوي، او تاسو هم یو ښکارېږي، دا بل ملګري ته به یو ښکارېږي. درېیم شی یې دغه ده د بلوتوت سایو مخ ضروري شی ده، هغه ده هغه ده چې موږ څرنګه له خپل ملګري ته له بلوتوته چې انټرنیټ ورکو، له خپل کمپیوټر ته، له خپل بل موبایل ته. مثال اوس ته په موبایل کې پیکج شته او ته غواړې چې بل موبایل کې لاړې ملګري موبایل ته انټرنیټ ورکړي، هو هغه هم انټرنیټ وچلوي، د هغه لپاره به دغه کوي. تاسو به یو سیټنګ کې یو آپشن لیدلی بلوتوت ټیټرینګ، پرون ما مخکې مو ویډیو جوړه کړې وه، خو هغه وه هوټ سپوټ ټیټرینګ، یعنې پرسنل هوټ سپوټ. هغه ما تاسو ښوولی اوس تاسو څرنګه خپل وای فای بل ملګري ته هغه کولای شئ، یا مطلب د ته انټرنیټ خلاصولی شئ. دا د بلوتوت ټیټرینګ د مطلب دغه ده چې تاسو خپل بلوتوت ټیټرینګ آپشن ده هغه به خلاص کړئ، د هغه بعد خپل ملګري ته وایي تا بلوتوت خلاص کا، او تاسو انټرنیټ کوم دغه به سره کنیکټ شئ. د هغه بعد تاسو لایوم بال په بلن بال کې له بلوتوت چې په ذریعہ باندې تاسو په بلن بال کې انټرنیټ چلولای شئ. دا درې فائدې دي د بلوتوت. سو په واسه بلوتوت فائدې نشته، دغه فائدې دي او نور هم ډېر فائدې دي. نن سبا موږ لایو موبایل بلن بال ته شان لګول لپاره پلی هغه پلی سٹور کې اپلیکیشن دی، یو د زیپیا، یو د شیرټ، سمو یو ډېر استعمالو او ور څوک استعمالوي. او په دغه باندې نن سبا د آیفون ریټوم کوم ده لخ پورته سو، ولې پایپون کې نن سبا بلوتوت اول اخر پایپون کې نستا، خو دا نورو موبایلو کې بلوتوت وی. خو نن سبا آیفون خلک دغه باندې اوس اخر سي اوس د بلوتوت ضرورت یې نستا، ځکه دی اوس زیپیا او شیرټ استعمالوي د خپلو عکسو او د ویډیو بل چاته لګالو او را لګالو لپاره. د نن سبا زیپیا او شیرټ استعمالوي، ځکه نن سبا د آیفون کوم ریټ ده هغه لخ پورته سو، ولې نن سبا آیفون خلک اخر ډېر خلک لومړی آیفون دغه باندې نه اخیستل سو، دغه بلوتوت نه و. خو نن سبا بلوتوت ضرورت نن سبا ډېر ختم ده او خلک اوس آیفون اخلي. خو ګرانو ملګرو، که تاسو دا ویډیو خوښوي او دا کوم معلومات ما تاسو درکول او تاسو خوښ شوي، نو ویډیو لایک کړئ، کوم چینل سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. ډېر ډېر مننه، یا الله پامان.